یوازې راغلی د یوسف خان پلار دې څه کړ یا الله خیر شهسواره ستا په سترګو کې اوښکې یا الله خیر وکړي خدایه دا څه یوسف خان د بدلو چاربیتې دې شروع کړي دي مړه بدل با اقلی یوسف خانو او د خیر اصول دې ځوان بدل با اقلی یوسف خان بدل با اقلی یوسف خان خیر خدای بیبي څه چل دی چې د یوسف خان د بدلو سیدې شروع کړي دي ها ما خیال دی نن دې نشه زیاته کړې ده نه که نشه مې نه ده زیاته کړې او زه خو اوبه راوړم په ما نه غز نه لرم په ما خو څوک نه خرم دیغان ته نه راکاږي خو زه چې جګړم نو ستاسو غم دې راسره نیکه خدای دې نه کي په موږ کم داسې غم دی چې موږ ته پته نشته او ته جاړې نیکانو هغه ستاسو تربور نه دی یوسف خانو د هغه خبره مې کوله هغه ځوان شو ما سره دا غم دی چې تاسو نه غم جوړ نه شي ولې بیبي یوسف خان څه په موږ زورور دی چې موږ ته به غم جوړ شي زورور دی او که نه دی زورور دا خو خدای ته پته ده ما ته خو دومره پته ده چې ستاسو پلار د یوسف خان پلار وژلی او بس هغه به تاسو نه بدل اخلي
राधे यूसुफ खानो अस्सलामुअलैकुम तरबुरानो वालेकुम सलाम ستړی مشي یوسف خانه یا لکه څنګه دې نن لار غلطه کړه یار پلاره تیری دما ما وی چې په دې خپلو مینو سلام واچوم راځه لکه کینا دموګه مړه یوسف خانه یو پیاله چیرې سره اوس کا بیا ځکنه نو وخت کېږي تربورانو مور به مې انتظار کوي د چای به بیا چرته وسکو لاړو درنه د خدای په امان شیربانو یا شیربانو دا چرته ورکه شوې دا دې راغله مورې مور دې سر وخوره چې زه دنه خلاصه شم دومره درنه نه کېږي چې په وخت کټوې ډوډۍ وکړي که اوس دې پلار د پټولو راړو نو زهر به خورې که یرې یو خو مورې تار وخت په نسه خبره غوسه شي ځواني مرګه شي یو ساعت په کور کې نه کښېنې کله په یو دیوال ټوپ کله په بل دیوال ټوپ د کور کار دنه نه کېږي مورې تا نه یو ساعت هم په ارام نشم کېناستې کور کې مې جارو واله که نه د کور ټول لوښي مې ووینځل څاروو ته مې ګیا واچول پلار له مې جامې ووینځلې شوملې مې وکړې څپیا کې مې وتپلې او مورې ته بیا هم چل خبرې کې ته مور دې سر وخوره مور خو د خاورو لاندې شوه او تغه مې ما ته پرېښودې خو ستا خپله لور وه نو تا ته به پته لګېدلې وه مزیات ټټر مه کوه هلته به دې راسم چې چېرته دې مور تلې ده که الله مې درنه خلاصه کړي او دا ساده وه بندۍ خورې ته زما څومره خدمت کوي که ته بل کور ته لاړې نو تا پسې خو زه ډېر خفه یم لالا داسې خبرې مه کوه ولې ته په دې کور کې په ما څه تنګ شوې نه نه لیونۍ داسې خبره نه ده یوسف خانه بچې په خیر رالې خدای دې وبخه مورې مورې نو تپوس ته نه کولی شم یو څه بچې سل تپوسونه وکړه زه ماشوم ځوان شم مورې تر اوسه پورې تا ما ته دا حال ونه وي چې زما پلار چا وژلی دی مورې ما تا نه د پلار قاتل تپوس وکړو او ته سانیولې ونې شوې ما ته ووایه چې زما پلار چا وژلی دی سویا کله چې ستا پلار مړو نو زما ویښته تک تور او اوس زما ویښته تک سپین شو خو تر اوسه پورې ما ته دا پته ونه لګېده چې ستا پلار کومو ظالمانو وژلی دی کومو ظالمانو ته فکر مه کوه مورې زه به د خپل پلار قاتل ضرور پیدا کوم او د خپل پلار په بدل کې به د هغوی ټوله کورنۍ ختموم ټوله کورنۍ هسې خو ما هم ډېر مړي کړي دي یوسف خان دې دپاره نه وژنم چې زما نیکان به په کلي کې بدنام شي نو تاسو مې ځکه دلته راوستی که نه پیسې خو مې درته پوره درکړي لږ سمون وکړئ چې زما نیکان راشي او تاسو وګوري چې تاسو هم ډس کولی شئ او که نه غني نیکان هم راغلي کینئ حبیبي
دا پلاران دي څوک دي؟ سپین ګل خان دا اجرتي قاتلان دي او پیسې مې ولا ټولې ورکړې دي. اپی می جینېکا ولې زمونږ د سر بیانې ورکړې چې په موږ پسې د اجرتي قاتلان راوستل. ولې په تاسو ځان تورې کوم چې تاسو پسې اجرتي قاتلان راولم. نو دا دې بیا زمونږ ډوډۍ خلاصولو له راوختې دي. نه دا خو مې ستاسو تربور د یوسف خان د وجلو دپاره راوستي دي. ډېر ښه فیمي ډېر ښه. نو بیا نن شپه په کالو خان کې د نیک محمد په حجره کې واده دی. هغې واده له به مونږ هم ځو او یوسف خان به هم راځي. بس چې کله مجلس ختم شي د یوسف خان په لار کې د چینجو د خوراک کوي. د چینجو د خوراک. یوسف خانه نن دې د خوږ یار واده دی او د پښتنو ته د پښتو یو ډکه کیسه وکړه چې دا ټول محفل پرې روښانه شي. ډېره ښه ده یار چې تاسو خوشحالېږئ نو راکئ رباب. یوسف خانه بچه خدای دې د هغه ظالمانو کورونه وران کړي چا چې په تا بې ګناه بې خطا ډزې کړي دي. نه مورې چې په موږ چا ډزې کړې وي که نه هغه یوسف خان یارو مې داسې وډزول چې اوس بیا په قبر کې ماش او چینجي انتظار کوي. لالا شکر دی چې الله تعالی ته په خپل امان کې وساتلې. که په تاسو شوي نو زه خو به ژوندی مړه شوې وم. بندۍ خورې د بیبي او ستا دواګانې چې ما سره وي که نه ما باندې هېڅ نه کېږي. زه حیران په دې یم مورې چې موږ چا سره دښمني هم نشته. ما باندې دا ډزې چا وکړې؟ یوسف خانه بچه ته زما دغه کې یو ډکې زوی که خدای مکه په تا څه چلو شو نو زمونږ به څه کېږي؟ زویه زمانه خرابه ده د شپې دومره ناوخته مه ګرځه. شیربانو یا خدایه ګجینې بیا چېرته ورکه شوې ده؟ ولې مورې څه وې بیا څه تندر راوغورځېده؟ که مور دې سر وخوړه ځان یې مرګه شي هغه نن دې اوړه کړي دي او که نه؟ څه مې اوړه کړي دي په سر مې دړو لږ ارام مې کو. هر وختې بانې مه کوه دا ځواني خو په ما باندې تېره شوې ده. خو ستا په شان کار ته مې بانې نه وي. همشه به غنم روباسه وړې که د پلار دې ټول جامې څخه دي هغه ووینځه د کور ټول لوښي څخه دي هغه ووینځه او چوټې څخه پرتې دي هغه بیا وتپه که الله مې درنه خلاصه کړي. زما بدنصیبې مورې ته خو په خپله مړه شوې. زه د غمینو ته یوازې پرېښودم. یا خدایه دا ځواني مرګه بیا چېرته لاړه؟ باندې چې چا د سپو د ګونګو شرنګا سره شیربانو د کوټې سر ته خیږي ورګه چې پلار راشي چې نن کې سم وډبو واقعا خان خلاص نکا وا پیمی وا ډیر خواږه دې را پیدا کړي په دې مې پوه کا چې دا په کومه خوشاله کې نه یوسف خان د مرګ په خوشاله کې واخله خان ته هم خلاص نکا
هي خو پیمی خو کارونه دي د نارتوب دي. تربورانو خیر خوده خواږه خورئ د خیره. دا بیمي ملک زوی شوی دی ځکه خواږه خورو. تربورانو تاسو هم ډېر ساده خلک یئ. یی خانان او ځان لمو افیمي مشر کړی دی. پام کوئ چېرته کنده کې مو ونه غورځوي. او یوسف خانه ته موږ ډېر ښه پېژنې. څوک چې موږ کندې ته غورځول غواړي که نه هغه موږ وختي د ځانه مخکې کړی. ما خو تاسو ته خبرداری درکولو مخکې ستاسو خپله خوښه ده. د خدای په امان لاړو درنه. خدای پیمي دا خو وی چې ما جرتیانو نه پیسې ورکړي او یوسف خان مړ دی او پلار خو دې لا ژوندی دی. یاره نیکه زه نیک خبر چې دا څنګه ژوندی دی. ما خو د خپل دل مړ کړی و خو پته نشته د پیشو غوندې اوساګانې دي ژوندی څنګه پاتې شو. هغه خو مړ نه شو خو ته به ضرور مرې. ودان مغارکه د بوسسکۍ مرانه جوړ کو. وی اچا رښتیا ویلي دي چې اوبه په کمزوري ځي ورځي. وی الله دا نیکان مې د یوسف خان د لاسه کپ وکړه چې دا ټول جایداد ما ته پاتې شي. بیا به ورته وایم چې حبیبي ستړي مه شي خورې راځه دننه راځه. څنګه راله خورې؟ خورې په دې لاره تېرېدم ډېره زیاته تږې شوم. که لږ اوبه دې راکړې نه. اوبه ډېرې ته کښېنه زه راته اوبه راکړم کښېنه. دا واخله. ته په دې ټکنه غرمه څه کې ستا نوم څه دی؟ خورې زما نوم بندی دی. زما ورور روزانه کڼمار غر ته ښکار له ځي او زه ورپسې روزانه ځنګل ته ډوډۍ وړم. ستا ورور هغه خونه دی دوه سپي چې دي ورسره؟ هماغه زما ورور دی یوسف خان. یوسف خان ستا ورور دی؟ او خو خورې ته خو څه خفه غونته کې شوې. ما غلطه خبره نه ده کړې. نه خورې زه ستا نه خفه نه یم. خو که تا ته یوسف خان څه ویلي نو خیر ته مه خفه کېږه زه به هغه پوه کړم. همدغه خو د هغه قصور دی چې څه یې ویلي نه دي. خو که ورته ویلی شي نو ورته ووایه چې د شیرغون کلي یو جینۍ روزانه ستا د لیدل لپاره په دیوال ولاړ وي. خورې زه ستا په یو خبره هم پوه نه شم خو ستا پیغام به زه خپل ورور ته ورسوم. زه به ستا د جواب په تمه په دغه دیوال ولاړ یم. ټیک ده خورې اوس به زه لاړ شم. د الله په امان. شیرغون ټولې جنګې درپسې نیونی شوې او ته ورته اړګیاله چې ته خدای پاک څوک په ما مهربانه کړي. نه د شیرغون ټولې جنکۍ زما خویندې او میندې دي. زه پردو جنکیو ته په بد نظر نشم کتلی. بیا خو زه غلط شوم. خو روټۍ راوړه ته
خدای خدا کوي ستړي مشي ستړي مشي ستړي مشي نن خو دې ډېر نه وخته کړو خیر خو دی لالا په لار را روانه وه د شېرغونډې یوه جینۍ وه اواز یې راله راکړ او راته یې وي څه یې درته وي پرېږدئ یوسف خانه څه به یې ورته ویل که نه نو لالا هغې ما ته وي چې خپل ورور ته دې وایه چې زه روزانه په دیوال ستا دیدن ته ولاړم خو تا اړو ما ته ګورې نه سر به درنه پرېږدم که بیا دې ما ته د پردو جینکو پیغامونه راوړه باسه شپا غرونو باندې چې په خویندو رې باندې یوسف خانه چې تا را پیغامونه رالېږي نو مړه ښه ده ته مو لرو مالونه لېږه که نه ایرانیه او چا رښتیا ویلي چې نن سبا د خو وخت نشته چې ښه خبرې کوې نو بوتل به در باندې ورانوي شمکه څه جګړې جوړې کړې دي دا په دروازه راښکاره شوې دي او کور دې ټول په سر اخیستی دی ونېکبختي جامې مې خرینې جامې پاکې راته راواخله چې مونځ لرم د مونځ راباندې ناوخته دی ما څه پته ده چې ستا جامې په کوم صندوق کې پرتې دي خدای شیربانو ته اواز که هغې ته به پته یي که نه نه چې شیربانو په کور کې کښېني نو زه به درته وایم که نه دې لور نه خو دې ډېره تنګه شو یو ساعت په کور کې نه کښېني کله په یو کور کې کله په بل کور کې هم د کور کار نه خو ټک له ګوتې نه وړي او زما خو د کور کارونه کې لاسونه مات شو ما نه نور د کور کارونه نه کېږي ونېکبختې زه خو چې کله هم ګورم د کور په کارونو کې لګې او ته وایې چې کار نه کوي ته چې کله کور کې نو کار کوي که نه ته چې کله پټو ته لاړ شي نو ټک له ګوتې نه وړي ټوله ورځ خو شو تشو پسې منډې تړلې وایي او زه خو ورته د یاریم څه نشم ویلی ځکه چې میره یم که نه او د میرې مور نامخواصم بدنام وایي ونېکبختې لږ په خوږه ورته وایه چې دا کار وکړه اخر دې مور یې که نه توبه توبه لور ستا ده خو پوره 16 ګزه جبې ده زه ورته څه ویلی شم زه خو ورته د یاریم څه نشم ویلی ښه هغه دومره بېغمه شوه ته ودرېږه چې نن راشي نو نه د ګل په شانتې لور مې ده چېرته ګزار پرې راونه کړي او بیا کور کې خو دوه لوښي هم جنګېږي سړیه یوه خبره ده خو په ټوله یې درنه نشم یوسف خان هره ورځ په دې لاره ځي راځي ښه ده پرېږده چې نن راشي نو ما خو درته مخکې ویلو چې پېغلې لور خور په کور کې ساتل ښه نه وي خدای دې وبخښي دلبر خان د هغه یو سپین ګل زوی دی ډېر نیک او شریف هلک دی او ما دولت هم ورسره ښه ډېر دی او مور یې په تلو راتلو ستړې شوه یم شیربانو رانه غواړي سړیه که ستا خوښې نو ښه ورته وکړم شمکې زه اوس هېڅ نشم ویلی زه به په دې خبره سوچ کوم بیا به جواب در کوم خو ما د مانځه نه وخته کېږي زه مانځه له ځم बंदे वो बंदे دا دومره خالي ولې تېره شوې زه سهار نه په ګوټه ستا انتظار کوم تا زما پیغام رور ته ورسو نو بیا قدر ته څه ووي هغه زه ستا په سر ډېره زیاته ووالم خو ما ته یې وویل چې ما له پردو جینکو پیغامونه نه راوړې ایرانیه اول به د ځان خوښې خورې او بیا به د ښکار غوښې خورې دا زما زمری به چېرې ده چا خو یو واښه ازمری دی وړې رانیه زما ته لالا دې بیا چېرته په مخه کړی دی نه به کوي نه لالا دې زه روان کړی یم ما نه روان کړی رخصه میلو چپ شه شینده کښېنه ته وایې داسې زه رستم پهلوان یم چې دا په ما ځان ساتي ایرانیه یوسف خان دومره کمزوری نه دی د یوسف خان په مټو کې دومره طاقت دی چې ټولې دنیا ته په یوازې جواب ورکولی شي دا ځان سره ځکه ګرځوم چې ته مې یار یې
پاسې ګپ لګولو زه ستا د کوره که درېم سپی یم چې ته راته توتو کې زر ته لکې خوځوم یا لکه یوسف خان بچی دا بیا چېرته روانې تیارې کې مورې ښکار ته روان یم چېرته ځم مورې بیا ښکار رجوع کنه بچی وخت خراب دی په وخت کور ته راځه ما سره بیا ډېر غمي مورې زر به راشو بس ته موږ ته دعا کوه د خدای په امان سپینګله ما ته خو داسې ښکاري چې په دې شیربانو پسې ته سودایي شوې غونډه کې زرګله یار د دې سپینګل لپاره څه کول پکار دي سپینګله که خوښه دې وي چې ټانګه راوتړم او شیربانو پکې راوتښتوم چې دا غم یې غوښ شي مړه نه زرګله نه که داسې وې شیربانو به وختي ما تختولې وه خو زه په یوسفزۍ قبیله تهمت لګول نه غواړم ولې چې مونږ په خپله یوسفزي یو او شیربانو پرېږده چې لکه د کوترې په هوا باندې ګرځي راګرځي چې د ګودر مازدیګری پې ښایسته ښکاري ډېر تږی یم لږ اوبه راکړه چې وڅښم لوښي نشته خیر ده زه به یې په لپو وڅښم دا راسته موږ اوسه پورې پټ ساتلی و راځي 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 هسې دی لکه د لوړو تبر په لاس کې نیولی پیمي یوسف خان او شیربانو دې دواړه یو ځای ولیدل او په تبر دې دا څه ټوله یاره نیکه مونږ ته ته بدماشي کې خبره دا نه ده ګوره نیکه ما خو چاته ماش هم نه دی وجلی دا خو ستاسو کار دی مړي مړي کول او بیا خو زه ستاسو لکه یم چې تاسو چېرته ځئ نو زه به درپسې ځم ما ته وګوره زه چېرته مړي کولی شم یوسف خان راسته روزه بره ځي او موږ هغه ته اډوکشن وکړو د یوسف خان یو علاج دی صرف یو او هغه دی مرګ تاسو په خپل تندي د یوسف خان وینم لګول نه غواړئ او هغه وژل غواړئ خو هغه داسې چېرته مري غلی پیمي غلی شه زم ډېر ساده وم چې ما ستا غوندې د منګک په وګټو پکې ایښی و ته خو د تشو درو ډزم نشي کولی مړه خو ما ته اوس پته ولګېده چې د بل په لاس په مار هم نه وژنې اوس خو به یوسف خان زه په خپله وژنم په خپله شیربانو څه شوه هغه دننه پرته ده شیربانو پلاره دیګه سپین ګل راغلی و خو ته منزله تللی وې ته کور نه وې سپین ګل څه وې هغه به څه وې سپین ګل خو ډېر نیک او شریف هلک دی ستا مطلب څه دی ښځې زما به څه مطلبي سړیه هسې سوچ مې دا کولو سپین ګل زموږ د کور هلک دی او د خیر سره شیربانو ځوانه ده او بیا پیغلې لور په کور کې ساتل زه ستا په مطلب پوه شوم ښځې شیربانو زما د مړې ښځې اخري نښه ده زه د هغې جدایي دومره زر نشم برداشت کولی دا ته څه وې شیربانو د خیر سره ځوانه ده او ځواني بیا ړنده وي او تا ته پته ده چې یوسف خان ځوانمرګ هر وخت یې په دې لاره تېرېږي راتېرېږي هسې نه چېرته شمکې شیربانو د یو شریف پلار لور ده زما یقین نه راځي چې هغه پردي سړي ته په دیوال ودرېږي نه ته خو ټوله ورځ په پټو کې تا ته څه پته ده ځکه د شیربانو مېرنۍ مور یم خو د هغې د غم نه بېغمه نه یم دا خو اړو د منلو خبره نه ده ډېره ښه ده ته خو زما په خولې باور نه کېې خو
دی واره دې کنده ګور باندې څنګه اوس خو دې زما په خله یقین راځي کنه شیربانو وچی یوري چرته سي بابا پاس کوټې نه سپیا کرا کوزم شودو ګرمو زلاله شو بچي مسکو دې په خپلو سترګو لیدل که نه اوس خو دې زما په خولې باور راډو که نه شیربانو مورې ته دروغ نه وې ودرېږه دلاور خانه دا ته څه کېږي دا کنه کار واخله چې غلط قدم اوچت نه کړي د چا په کور کې چې ډېره ولاړه وي خلک ورته کاڼي ضرور وړي یوسف خان ته به هېڅوک پته نه وایي بدنامه به ستا لور شي چې څومره زر کېدی شي د شیربانو د واده فکر وکړه هلکه ډیرانیا ولی یارو ټول عمر دې ما سره تیر کړو یار چېرته توره دې ونه کړه او نه دې چېرته په نرتوب کې نوم پیدا کړو نو زما څه کار چې په نرتوب کې نوم پیدا کړم خو ستا په نوم خلک یاروم که نه اوس تا ته خبره کوم بله ورځ ستا هغه خپل نه دي تربوران دي هغه ناستو ستا په سر باندې ډېر غیبت کولو چې ستا نوم نو ورته واخیستو که نه نو سم په ځمکه ننوتل یارې یوسف خانه څه ډرن غوندې تربوران نه دي نو السلام علیکم یوسف خانه وعلیکم سلام کینې کینې یار کینې یوسف خانه موږ ناستې له نیو راغلي بچو خانه بیا په یو وخت ودرېږئ هله شه ډیرانیا نو بیا خدمت وایي تربورانو خیر خو دی پرېږده یوسف خانه ټول عمر دې د ښکار غوښې ځان له وخوړې ښکار یوسف خان کوي غوښې دې تاسو کړئ ولې که نه د لون خوار خیرات دی ما یې ورځ خوړلې وې زوما او بوساړې وې زوما او بوساړې بیا شاپې مي ولې د ښکار دا غوښې په موږ باندې بدې راځي سم یوسف خانه ډېره موده وشوه د ښکار غوښې م نه دي خوړلي دا شونډې م لږې سپورې شوي هسې ما وې چې نن درسره مونږ هم ښکار ته لاړ شو چې د ښکار د مزه مونږ هم والو اشنا یوسف خان چېرته په ژوند کې د بل دپاره ښکار نه ده کړی خو تاسو مې تربوران یئ بیا به خفه شئ راځه نه په قرآن رندنا ختم پورا غضب مړه پیمي ځای نه ګوري او وجود به مونږ لاړه کي ولې چې مانا ډیرانې یو خو هر ځای کې به د مچ غوندې راټوپې یوسف خانه ګورونه زه ښکار کوم والله ډېر سخت وږی شوی یم ما ټول عمر ښکار کړی دی پوخ ښکاري یم پوخ دومره ښکار به درله وکړم چې ټول عمر به ما راګرځئ یوسف خانه پام کوه ګورې چې نښه دې ګورې خطا نشي د یوسف خان نښه چرېم خطا نه ده تلې سپین ګله ته ګوره خو صحیح چې ښکار نه درته څنګه پوټي الوزوم تربورانو ښکار خو مې دله وکړو ښکار تا وکړو یوسف خانه خو راوړم بې زه نه انځرګله نه یوسف خان خپل ښکار په خپله راوچتئ د بل په لاس باندې نه خان دې ډېر ژور ځای دی یوسف خانه ورکوزېږې به څنګه ونه کنو د پړې ما څه دپاره راوړی دی نه پړې وانو باندې ملا نه به ورته وکړو که نه ښه دې وې
अब भी मी يوسف خان نه په خپله بړه تاوګه چې په خپله ورکوشي راوایي بس ټینګ دې نه کا راځه پیمي چې پټواړې وتړو راغمس واخله لکه دا ټوپک رنیا تړامې دا د دوی د وس کار نه دی انا لکنډې رانیا کلکو تړه خیال ورته کوه پام کوه چې پریولېږي سامان ډېرې کړکې مکو هغسې ورکولی وګټه یا بله دغسې دغسې نه ډېره نه زه لاندې مل شم ډېره نه ورېږو سترګونه مکو یوسف خانه دیخو یوازې راغله سما یوسف خان په جسه شو یا ډېره رانیه څه چلو شو مورې ډېره دنیا جوړوله شوه خبره کوه څه چلو شو مورې هغه د یوسف خان تربوران لري خبره کوه څه چلو شو یوسف خان یې د کار په بهانه پور سوداګر نه ښځو ګزار کړو څه نه داسې نه شي کېدی هغه ته پته ده زما زړه ګواهي کوي چې زما پسې هېڅ چل نه شي کېدی راځئ چې ځو ورپسې راځئ السلام علیکم السلام علیکم یا الله نن زما زړه سهاره داسې په تیارې کې ډوبېږي خدایه ته خیر را پېښ کړي یا الله که څوک ناجوړی ته جوړ کړي یا پاک پروردګاره څوک په مصیبت کې گرفتاری ته ورته نجات ورکړي آمین بندې خوري خیر خودی دا دومره په هیبت چېرته روانې یې شیربانو د لالا سپی مې کور ته یوازې رال او داسې معلومیږي چې لالا مې څه مصیبت کې دی موږ ورپسې ځنګل ته ځو راځه مونږ ودرېږه خورې دا غم یوازې ستاسو نه دی زم در سره ځم نه نه لورې ته راسره مه ځه بیا به دې مور پلار خفه شي زه به ضرور در سره ځم یوسف خانه بچې دا په دا څه چلو شو یا الله زما بچې ته خیر کړي رورې شیربانو غوري تا به څنګه راکوزېږي پنځو پیرانو د الله بزرګانو
کم یوسف خانه د الله نوم واخله راټوپ کا یوسف خانه ور مخه تکا بچې د الله ذات ډېر لوی دی زما بچې به الله ساتي یا الله خیر یا الله نو بیا تا نه څنګه راړه زه که خپل ځان نه بې عزته کوم که زه ورته سره یم نو ټول کور په سر رالي هغه ځکه چې مېرې مور یم که نه تو درېږه چې نن راشي چې د خپې افسر پې مات کړم چې پته ورته ولګي نه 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 ساده سړی دلاور خان کاکا یو ځوانه جینۍ چې د مور او پلار بغیر د تپوسه د کوره لاړه شي که نه نو واپس نه راځي دا څه ټټر کې تا ته پته شته چې ته څه وې ما ته پته نه فکر ته دې پام دی دروغ مو نه به نیام نه ویلي شیربانو چې نه که نه یوسف خان پسې نه کړمار غر ته تللې ده خو ته مې ځکه خبر کې که نه چې زه ستاسو زوم یم حرام یم دروغ دې ویلي وه بېمې نو زه به ستا ټول خاندان ختم کړمه ژوند مې پرېږده ما به پکې پیریان دي ګوره کاکا که ما دروغ ویل که نه نو ته ځنګل ته ورشه دواړه به د ځنګل په لاره را روان وي یوسف خان لالا او شیربانو خو ډېر لرې پاتې شو خیر دی بچې هغې ورور روان دی مونږ به ورته لږې سار شو بندې او مور خو ډېر لرې لاړئ خیر د مونږ ورپسې ورسو شیربانو زه ستا د جذباتو ډېر قدر کوم ته چې زما د تکلیف نه خبره شوې نو تا نه صبر ونه شو او ته دا بغیر تپوسه کور نه راووتې خو بس د یو فکر مې ځان خوري کوم فکر شیربانو ستا پلار یو ایمانداره او غیرتمند پښتون دی تا ته خو پکارو چې ته بغیر تپوسه د کوره نه وې راوتې پرېږده چې پلار مې خبر شي چې ځان مې مصیبتونو نه خلاص شي د کومو مصیبتونو نه مور مې میره ده په نه څه خبره راباندې ظلمونه کوي پلار مې د اغیار خبرې کوي او زما واده د سپین ګل سره کوي شیربانو ستا پلار ته پته نشته چې سپین ګل دی څومره بدمشان خلک دي نن هغوی زه په دوکه باندې د غر نه راګوزار کړم یوسف خانه اوس به څه چل کېږي اوس داسې کیدی شي چې ته چوپچاپ خپل کور ته لاړه شه او د مور او پلار عزت دپاره سپین ګل سره واده وکړه ولې چې زه یو غریب ښکاري یم او سپین ګل د یو لوی زمیندار زوی دی دا هېڅ چېرې نشي کېدی یوسف خانه زما ستا نه د امید نو چې ته به هم زما زړه ماتی شیربانو زه ستا په مینه باندې فخر کوم زه به زار وخورم خو د سپین ګل سره واده چېرې نشم کولی د مور او پلار دې دپاره لویه کړې وي شیربانو چې ته د هغوی په خوښه باندې خاورې واچوې زه تا سره مینه ضرور کوم خو تا ته غلطه لار نشم ښودلی ولې چې ما نه زیات حق په تا باندې د هغوی دی چې ته ما قبول کړې داسې څه خبره ده ما ته خو مرګ پکار دی مرګ ته یو پردی عزت شیربانو او زه د پردي عزت غلا نشم کولی زه خو به تا دلته نه چېرته لرې بوځم ستا کور به آباد شي خو ستا د مور او پلار کور به وران شي شیربانو دا ځوان دروغ نه وایي ځوانه که پیژنې مې نو ومې پیژنه او که نه مې پیژنې نو مه مې پیژنه زما نوم دلاور خان دی او زه د شیربانو پلار یم
قصور د ده نه دی بابا، قصور زما دی چې زه بغیر تپوسه کور نه راوتیم. دې ځوان ته خو څه نشم ویلی ولې چې قصور ستا دی، ته بغیر تپوس نه کور نه راوتې. تیاره شه خپل مرګ ته. ته د شیربانو پلاره مې او بزرګه مې، زه درته منت کوم چې ډز ونه کړې. زه درته وایم زما د مخې نه خوښه ځوانه. ټوپک زما په لاس کې دی او بیا ټول کلي ته پته ده چې د یوسف خان نه خچرې خطا نه ځي. خو مور ته دا سبق راکړی دی چې په مشرانو باندې به لاس نه اوچتی، او تر څو پورې چې زه ژوندی یم د شیربانو ما نه نشي ویشتی، او که بیا دې زړه نه یخېږي نو ډز کوه چې دواړه مړه شو. داسې کې وروره ما په خپلو وینو خپل لاسونه رنګې. نه رورې نه، که د دې نه څه غلطي شوي نو دې معاف کړه، معافي کړه رورې. ده سره مې هېڅ غرض نشته خورې، خو دا پوه که چې زما د مخې نه لرې شي. نه رورې داسې کېده، ته په خپلې لور باندې هم شک کې. ستا لور خو د فرښتو نه هم پاکه ده. زه تا ته منت کوم که د دې نه څه غلطي شوي دا معاف کړه رورې، معاف یې کړه. زه خو به خپله لور معاف کړم خورې، خو دا دنیا ډېره ظالمه ده، دا دنیا به ما معاف نه کړي. وروره که ته د خپل لور زما د کور عزت کې نو د دې خلکو خولې به بندې شي، یا به تا ته هېڅوک هېڅ نشي ویلی. وروره خوله مې ډېره وړه ده او خبره مې په ډېره لویه وکړه چې خفه رانه نه شي. ښه ده خورې، شیربانو دې ستا مبارک شي چې کله دې خوښوي جنج راوله. نن د یوسف خان په کور کې ټنګ ټکور دی. هغه د دې مطلب دا دی یوسف خان موږ ته پوره شکست راکو او شیربانو یې خپله کړه. رسی کان دې کنه زما فضول خبرې نه لګي، ما کور پسې پلار لېږلو، اوس څه خبر هغه ما نه دوکه راکړه. پیدا افهمي کله هم دروغ نه دی ویلي. دلاور خان په خپله ډېر بېغیرته سړی دی. لعنت شه په داسې پلار چې لور یې د پردي سړي سره د کوره ووته او بیا یې مغله ورکړه. په کار خو دا و چې دواړه په ټوپک اخیستې وې. نه ته نو څه کېدی شي، مرغان خو پورفه کې والوته. تر څو پورې چې زه ژوندی یم یوسف خان به رانه شیربانو سره واده نه کوي. راځه خیر په خیر سپین ګله. تا د ستړي مو شمینځ کې څه برخې کاکا، تا د خپل کور او د خپل کلي عزت ته یو سپک سړي په لاس کې ورکړو. د وخت تقاضا هم دا وه سپین ګله، زما چې څومره خیال دی ما بد نه دي کړي. دلاور خان کاکا ستا څه خیال و چې دا ستا یوازې ننګ او عزت دی، دا زموږ د ټولو عزت دی او زموږ د یوسفزۍ د قبیلې ننګ او ناموس دی. ته څه وې؟ ستا مطلب څه دی؟ تا د قبیلې د رسم و رواج سره بغاوت کړی، خو تا ته پته نشته چې د دې څومره سخته سزا ده. خو اوس هېڅ نشي کېدی. اوس هم داسې کېدی شي دلاور کاکا د قبیلې د رسم و رواج مطابق د یوسف خان نه د شیربانو د سر په بدل کې سره وغواړه، او ما ته پته ده
چې یوسف خان په 100 کاله کې 100 روپۍ نشي پیدا کولی. اوس هم وخت شته د خپلې لور واده دی زما ورور سپینګل سره وکړه چې څومره پیسې دې پکاري موږ به درکو. لعنت شه په هغه مسلمانانو باندې چې د پاک رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثو باندې خاوره غړي. پاتې شو د دولت خبره. دولت د ځان سره سنبال کېده په وخت باندې په کار راشي. دا د یو پښتون ژبه ده، دا هیڅ چېرې نشي بدلېدی. تاسو اوس پرې شئ، ځئ ورک شئ. شابوی کنه د دې تلو تیاری کوئ کنه. هلکه واده زما دی او تادي ته کوي. څه کنه ناوخته کېږي نیکو بیا به هم راځو. صبر وکئ. د جنګ د تلو نه مخکې یوسف خان له ما د دلاور خان یو پیغام راوړی دی. څه پیغام دې راوړی دی؟ د شیربانو پلار دلاور خان دا جواب رالېږلی دی چې تر څو پورې تاسو د شیربانو د سر قیمت پوره 1.5 کیلو سره راونړل نو دا جنګ به نه راولئ. دلاور خان دومره بې غیرته سړی نه دی. ما ته پته دی چې دا د چا شرارت دی. دې وخت زما په حجره کې ولاړې کني ته به هم رانه جوندی نه وې لاړ. پښتون په خپله حجره کې دښمن ته هم څه نه شي ویلی. ځه لاړ شه او نیکانو ته دې ووایه چې تیار شئ، زه در روان یم. ځه ودرېږه یوسف خانه، چېرته ځې؟ نن زه چې هر چېرته ځم مورې ما مه یې سره وه، زه درته منت کوم. خو لالا ته اخر چېرته ځې؟ اخر چل څه شوی دی؟ نن په ډکه حجره کې یو سپک سړي د ټولو خلکو په مخ کې زما بېزتي وکړله. یوسف خانه ستا جنګ تیار دی بچې؟ زه تر هغې پورې مورې واده نه کوم تا چې ما ته د خپل پلار قاتل نه وي ښیلی. ما ته څه پته ده چې ستا د پلار قاتل څوک دی؟ مورې تا ته ښه پته ده خو ته ما ته حال نه وایې. ومې درته کنه چې ما ته پته نشته. که تا ما ته د خپل پلار قاتل ونه ښویلو نو قسم به دې په خدای خپل ځم نه یوسف خانه، ویم درته چې ستا د پلار قاتل څوک دی. ستا د پلار قاتل ستا سکتره دلبر دی. برید مړه کړتو برید ته نرانو په مخ مزه کوي. ستا غونې د کړتو په مخ نه ورشه خپل برید ته وخوره. زه نر نه وې والله که را سره تاسو یارانه پاللې وې. تا سره چې څوک یارانه پالي نه هغه تم سوی یم. په بریدو دې غلط شو، په والله کو د ټکې سړی. نیکانو نیکانو تاسو خو دا بریتونه ما راټینګ کړی دی. ما سره دا غم دی که یوسف خان ته دا پته ولګېده چې ستاسو پلار د هغه پلار وژلی دی نو بیا نه ستاسو خیر شته او نه زما. تربورانو افیمی دوی ته یادګیرنه مه ورکوه. ما ته پته ولګېده چې د دوی پلار زما پلار وژلی دی خو نن به زه دوی ټول خپل پلار خپلو ته خښوم. خپلو ته و یوسف خانه په خدای یقین وساته زمونږ په زړه کې تا ته هېڅ خیره نشته. و مسلمانه مونږ پښتانه یو. پښتانه تاسو به هم ځان ته پښتانه وایئ. یو سړی په خوږه کې د غر نه راورغړوئ وایي چې مونږ پښتانه یو. قسم مو دې په خدای وي چې زه به تاسو یو هم جامدی نه پرېږدم. و یوسف خانه خوله دې په واک کې خوځوه. مونږ هم په لاسو کې څه بنګړي نه دی اچولي. قسم په خدای چې دا سر ته نه خور کړم. غلی شه
تربورانو پتو کوونه سبحانه پاسه نو تودا پاسه تاسه لیونه شوی خونی تربورانو سره دی پورا کلی ولاړ دی او ته یوازې او بیا په کوم مخ به کور ته ځي مور سره دی لوز کړی دی دا عمل پرېږده او خپل یو طاقت پیدا کړه او بیا د تربورانو نه بدل واخله پرېږده دا عمل ځه لاړ شه ځه یوسف خان خپل او د پلار بدل پسترونه زموږ کلي ته راغلو په مخامخ ورته درې دیوان ولاړو چې سړی ژوندی خوري ژوندی او انتظار ونه کې هغوی په میدان پرېښود او وتښتېدو ځئ جینکو ځئ خپلو کورونو ته او شیربانو پرېږده چې یوسف خان پسې یوازې ویر کوي که الله مې ترې خلاصه کړي سړیه یوسف خان څه پته ولګېده سړی مې ورپسې لېږلی دی واقعي چې یوسف خان غیب شوی دی اوس به څه چل کېږي سړیه ان الله مع الصابرین رښتیا دا شیربانو چلته ده هغه دننه پرته ده یوسف خان پسې ویر کوي سړیه د سپین ګل کې څوک چې شیربانو دې ورنه که هم کله کله انسان نه غلطي کېږي ما ته دا پته نه وه چې یوسف خان به ما دومره بدنام کړي بیا اوس خو د سترګې وغړې دی که نه شمکې اوس خو مې شیربانو ته زړه دردېږي پته نشته چې په هغې به څه تېرېږي د مزوانه جینۍ ده چې واده شي نو خیال بیا پخپله بدل شي چې یوسف خان نه راغلی نو واده څنګه کېدی شي ایمه زه د یوسف خان خبره نه کوم هغه به په سترګو دې کلي ته راځي نو بیا ته د چا خبره کې زه سپین ګل خبره وکړم شمکې دا د یو پښتون ژبه ده دا هېڅ چېرې نشي بدلېدی که یوسف خان په خپله راغو او زما د لور نه انکار وکړو نو بېله خبره ده بېله خبره دیرانی بچې یوسف خان زما لیونی بچی دی او ما هغه ته د هغه د پلار دادې لم په ګوته کړ هغه به د دشمن سره نښتې ته ورشه زویانه لږ پته یې وکړه چې چېرته لاړه مورې سپیکرونه چې ژوندی یم دا له لاړو مو اوس یې پته لګوم ګورې زر به راځې ښه زر ښه مورې یا الله په جولې کې مې خیر واچې خدایه وای سر مې ماتېږي او دا شیربانو په کور کې مې کله یو کور کې کله بل کور کې الله مې ترې نه خلاصه کړي السلام علیکم ترورې وعلیکم سلام سپین ګلو په خیر راغلې دا چېرته چې نه ښکارې یاره ترورې په دې لاره تېرېدمه نو ما ویل راشه ترور سلام به م وکړمه او د شیربانو د واده مبارکي به م ورکړم ولې نه سپین ګله موږ په دې ټول کلي کې وشرمېدو د چا سره د سترګو د لګولو پاتې نه شو د غلط سړي غلطې فیصلې ترورې یوسف خان ډېر غلط سړی دی او تاسو د شیربانو واده د یوسف خان سره وکړو ویم که د شیربانو واده م زما سره کړی وی که نه نو په ټول کلي کې به دومره نه شرمېدی ما خو ستا لپاره ډېر کوشش وکړو خو د شیربانو پلار د چا منله یاره ترورې زما چې څومره خیال دی که نه
दिलावर खान काका ټیک پیسې اخیستې نو څه چل کېدای شي و ترورې دلاور خان کاکا ته ووایه په دې ټول کلي کې داسې ځوان نشته چې ستا د بدنامې لور سره د حق واده وکړي او که څوک ورسره واده کوي نو هغه دا شریف ځوان سپین ګل دی ترورې چې در څوک یوسف خان ژوندی وي که نه دا خیالات دړه نه وباسه چې شیربانو به تا سره واده وکړي یوسف خان د مرګ انتظام خو ما شل ځله وکړو ترورې خدای خبر چې د کمې خټې نه جوړ دی او ډومبرې نه دا ځل به رانه نه بچ کېږي ترورې نه بچ کېږي ته خو همداسې وکړي مورې خدای خبر شه زما ورور اوس چېرته وي هر ځای کې چې الله یې خوشحاله ساتلي دومره ورځې شوې څنګه خبره ونه ده ترورې ته څه له فکر کوې یوسف خان په کور کې نشته موږ هم ستا زامن یو موږ یو که نه تاسو خو زما ورور سره ډېر بد کړي تاسو ولې زموږ کور ته رالېږئ بندې یا بندې همدغه شک لر کولو دپاره خو موږ راغلي یو که نه د څه شک هماغه شک چې یوسف خان موږ د غر نه غورځولی دی خو دا خبره غلطه ده ترورې په اسمان خدای ګواه دی او په ځمکه مونږه ولې چې مونږ چېرته دروغ نه دي ویلي که څنګه لکه افیمي ولې که تاسو کله دروغ ویلي دي ستاسو په لمن کو موس کېږي موزو فرښتې دي فرښتې توبه وباسئ ګناهګارې به شئ موږ نه څه غلطي شوي ترورې نو موږ معافي غواړو اوې ترورې چې څو پورې ستا زوی نه یې راغلی که نه نو راځئ تاسو زموږ کور کې اوسېږئ نوري ستا د لاس نیول په شیراغون کې څوک نشته دی او د پلار د حالات هم تا ته ښه پته ده چې په اوچتو سترګو دې کلي کې نشي ګرځېدی خو زما له پکار دي چې ستا د واده غم وکړم سپین ګل ډېر خالق دی سپین ګل سپین ګل سپین ګل زما ته هر وخت دا جواب دی چې زه د یوسف خان نه بغیر د بل چا خیالونه په زړه کې نشم راوستی هاي ته خو ورته داسې تیاره ناست یې چې یوسف خان به اوس ډوډۍ راولي او کور ته به دې بوځي زه به د هغه په انتظار کې ټول عمر تېر کړم دا تور اوربل به سپین کړم خو زه د هغه سره بې وفایي نشم کولی چې دومره دې پې یقین دی نو کلي ته ولې نه راځي لکه د غلو پټ پټ ګرځي او چې دونه پې مینه یې که نه نو بیا سره تور سر د کور نه وځه ولټوې چې کله درته مېلمه شو نو کور ته یې راوله که الله مې درنه خلاص نه کړي دا ارمان به ستا پوره کړم ما د دوست کور دی ګوره په دې زه خپل ځان هم ګوره قربانوم دا ستا د یار کور نه دی نه د شیراغون د بدماش نه اپیني کور دی په زړو کې مړه ښه د ځنګلي چیغې غوندې مې دې جوړ کړي دي بیبي ته وتړیم د یوسف خان کور او مور څه شو نو هغه یې درته ښیم هغه یې نو د سپین ګل په کور کې په میچنه باندې غنم کوڼه کوي خماران خو نه دي که نه چې خاورې به خوري خو دا ناپرې نه یوسف خان دی هغه هم لاړو تښتېدو اپیمي چې زموږ یوسف خان لټوم ورشه یوسف خان راوله ځکه چې زه به هغه ژوندی وتنګو ما څنګه که ژوندی مو کړه کمبس باندې شینیات ناسم کې پوه شوې زما په مطلب مونږ پوه شو ستا په مطلب باندې د شیربانو مور رضا شوه خو د شیربانو د زړه نه اوسه پورې د یوسف خان خیال نه وته خو دا خیال به یې د زړه نه څنګه وځي د هغې یو علاج دی یوسف خان موږ د خپلې لارې نه خوږو خو هغه تل یې جرتن دی و بېوقوفه ته تر اوسه پورې پوه نه شوې چې دا ټوله لوبه موږ د یوسف خان دپاره جوړه کړې ده چې هغه خپل د کور تباهي وګوري او کور ته واپس راشي که لږ هم پکې غیرت وي نو به ډېر زر راشي اوس پوه شوم
का या लकानो से चल दे और दास होक दे काकाजी दासोक मुसाफर दे पर रेगिस्तान की प्रूतु और उच्चतम का उदल तामरावड़ो सिस्टर तेन और दाकम से दे घबरावेगा मत दोस्त घबरावेगा मत दास ताख पल द दोस्तानो दे दे दा फरीदाबाद दे और दलतन दिले बिंदे मिलल रे दे زده دې کلی مشر یم هیڅ فکرونه کې ته خپل ځای ته راورسېدې مستان خانه ورشه ته چاچي نه بلې خو مزېداره جوړه راوړه صفا سوځه ټیک شو کاکاجي او مېلمه ته به واچې اوبه لامبې او روټۍ پرې وخووه ټیک شو کاکاجي فرست ګلاس بیا به بېرته سره باد چکر ولګې ټیک شو او کاکاجي زه کپړې بدلو د مازه ټایم دی بیا به حجرې ته راولې ټیک شو که نه ټیک شو کاکاجي ورشه تیسي نه د روټۍ کا مکمنډه روټۍ ولا راوړه یوسف خانه تا مون سر په یو تعلیم خوړه او وخت زمون دین په دنیا وروره تا ته به زه دا خیم چې پښتانه ورورولي څنګه پالي ملک صاحب ما چې په هندوستان کې ستاسو په شان ښکلي او درانه پښتنو کتل نو قسم دې په خدای وي چې دا زړه مې راس من خټ شو اوس یې والله که په پاچا هم راوکړم یوسف خانه ته زموږ مېلمه او پښتانه په خپل مېلمه باندې سر ورکوي موږ هم د دشمنۍ په وجه دین دفتان ته راروک شوي یو او په دې فرید آباد کې اوسېږو خو موږ نه خپله پښتو هېره کړې ده او نه خپل ننګ او غیرت هېر کړی دی موږ اوس هم د پښتو په هغه کلک دستور او رواج باندې خپل ژوند تېروو ملک صاحب زما ستاسو پښتو ته په دولسي سلام دی ستاسو ننګ ستاسو غیرت او ستاسو پښتو مالا نوی ژوند راکو او زه ستاسو ډېره شکریه ادا کوم ملک صاحب ډېره شکریه ادا کوم یوسف خانه ته د ملک شاهنواز خان یو پښتون مېلمه او نن به زه تا په دې خپل حجره کې یو پښتنه مېلمستیا کوم والله یوسف خانه ډېره مزه در سره وکړه واه ډېره مهرباني ملک صاحب ډېره مهرباني بیرته د دې جینۍ را په ټول هندوستان کې تر اوسه پورې هغه ځوان نه دی پیدا شوی چې د کوکا مخې ته ودرېږي سکھ دی که هندو او که مسلمان د کوکا د دهشت نه یریږي یا ته څوک یې چې د مرګ مخې ته ودرېدې زما نوم یوسف خان دی او زه په هغه سنګینو غرونو کې پیدا شوی یم چې هر یو وطنی د پښتو نړۍ وکړي نو بیا زه هماغه بدمعاش یم چې د چا مخې ته څوک هم ودرېږي نو بیا هغه خپل مرګ ته نارې وهي زه پښتون یم پښتانه د بېغیرتۍ 100 کاله ژوند نه د غیرت یوه ورځ ژوند غوره کړي نو بیا خپلې پښتو ته اواز کا چې دا نن د ګوګا نه بچ کي
यूसुफ खाना मनम नन था पर हिंदुस्तान के बड़ा पुख्तो राजबंदे का और पुख्ताने बतर क्या मता था पदे पुख्तो बाने फखर कई रहा चिता अकबर बादशाह दिलबार था बोदम जका अकबर बादशाह दा गैरतमंद सड़ी ढेर कदरदान दे शहंशाह हिंदुस्तान जलालुद्दीन अकबर तशरीफ रोड़ी। माजिम दादा पुख्तनख्वा आगा नरजवान यूसुफ खान दे चाचा गोगा बदमाश वो चल देर खा यूसुफ खाना देर खा दस्तावन न नरजवान न जमाद बदशीदा तक हम जाश शहंशाह माजिम खुदे दिस्ता सुदा तख्त और दा बादशाही हमेशा कायम मसद यूसुफ खाना अकबर दस्तावन न नरजवान देर कदरदान नन नपास ते जमा द पोज से पसलाश शहंशाह माजिम नन चतासो समाधि पुख्तन रोड तक कम इज्जत वर को मुंगतोड़ पुख्ताने बा हमेशा पता तो फखर को खबर चिदा सोक जाड़ी लुरी यरी गमा मुंग दरता इस न वयु लुरी तो सो की او دا ولی جاړي مونږ ته د زړه حال ووایه مونږ ستاسو مدد کولی شو پیدا الله بزرګانو زه شیره غونډه کلی د دلاور خان لورې ما یوسف خان سره زما واده کېدو خو هغه چېرته مرور لاړو اوس مې مېرمنې مور د تربورانو سره واده کول غواړي زه د هغې نه ډېره تنګه شوم زه د کور نه راووتم او په دې ځنګل کې یوسف خان لټو اوس رانه خپله لاره هم غلطه شوه لوري مونږ ستا د کیسې نه خبر شو ته خفه کېږه مه مونږ به د الله تعالی نه ستا دپاره دوا وغواړو ستا محبوب به لوی اختر ته راشي ستا به ټول ارمانونه پوره شي زه اوس لورې ته کور ته لاړه شه کور ته څنګه لاړه شم ما نه خو د کور لاره هم غلطه شوې ده که زه کور ته لاړم نو مور به مې زری زری کړي ته فکر مه کوه لوري د پنځه پیرانو دوا در سره ده چې ته سترګې پټې کړې نو چې سترګې کلاوې نو کور کې به ولاړئ سترګې وغړوه لوري ته اوس خپل کور ته ورسېدې د پنځو پیرانو دوا تا سره ده خدای به تا د هرې بلا نه ساتي ته فکر مه کوه لوري مور او پلار درله خبر نه دي چې ته چېرته تللی وې انشاءالله ډېر ژر به یوسف خان واپس راشي واخله بندۍ او دا ټولې جامې ووینځه دا ستا د پلار کور نه دی چې ته یې داسې په اسانه خورې و ظالمانو د سهار نه ماښام شي او د ماښام نه سهار شي زموږ خو په کارونو کولو لاسونه ستړي شو خو ستاسو په زړه کې بیا هم رحم نه راځي دا نه د کومې مرغۍ نوم دی په ځمکه ده که په اسمان
خو دا راته ووایه چې رنګ یې څنګه دی یا بوډۍ ساره داسې دي یو موټی غنم وړه نه کړل شا به دا غنم وړه کړه ګنې نو بېګاره در باندې ډوډۍ بند تاسې روزي رسان خو هغه لوی الله دی چې چنچال هم په کاڼو کې رزق ورکوي چپ ستا دا ژبه ډېره اوږده شوې بله خبره دې وکړو نو والله چې دا ژبه دې نه پرېږدم ونه که پرېږدي نه ګوره رور یې بل وطن ته تللی دی او بیا دا غریبه خو یتیمه ده که نه څه وشو ظالمه که زه یتیم یم د یتیمانانو مددګار هغه لوی الله وي ونه خوله دې بنده کړه ژوندی به دې وکړي ژوندی ولې چې ښامار دی ښاماره ستا ضرور په شیربانو نظر دی او تر څو پورې چې زه ژوندی یم دا ارمان درنه پوره نه شي لکه پرېږدي دی راځه چې ورشو په کالو خان کن د سپو جګړه ده د سپو واو شیربانو پلاره خدای به دې جوړ کړي زړه مخ کته پورته کوه شمکې زما وخت پوره زه درنه روان یم داسې مه وایه بابا ستا نه بغیر په دې دنیا کې زما څوک دي شیربانو بچې ژړه مه ستا ژړه ما د مرګ نه نشي بچ کولی یا الله ته خپل رحم وکړې شمکې ما بخلي ما وبخل شمکې زما د لور به ډېر خیال ساتي هېچا یې به یې خفه کېنه خوشحاله به ساتي بسم الله الرحمن الرحیم یوسف خانه زه ستا پښتو او نټو په سلام که په زړه دې څه ارمان خو وایه शहनशाह मुआजिम नूर में पजड़े सरमान निश्ता हो बस यो अरमान में पजड़ दे चिपकली के कम तरबुरानो ज़रा दुश्मनी पोर फ्लज़वले ज़िले में वाड़ी चे तरबुरानो न बदल वाक़लम बदल څه څومره پوځ دې پکار وي ځان سره یې بوځه او د خپلو تربورانو نه بدل واخله शहनशाह मुआजिम तासु ची पमा कम एहसानों को ज़दा दे काबिल नहीं खुदे दे दा हिंदुस्तान दा तख्त हमेशा कायम दायम साथी چې کله نه دې پلان مړ شوی دی نو ګوم څومره ځملته یې د ځوانمل خیال نه دړه نه ولې نه وباسي چا چې په ټوله دنیا کې بدنامه کې دنیا ته خو د خبرو بانه پکار د مورې او بیا زه خو د خدای تعالی غټه ګناهګار یم دنیا د دنیا خلکو نیکو بیبیانو پسې خبرې کړې دي نو بیا زه څه یم نوري دنیا به هر څه هر څه وایي خو ستا د حالات زه نشم لیدی درېیمه میاشته تربوران دې رانه غواړي ځوانمل خیال نه زړه نه وباسه کوم انسان چې د میدان نه د بېغیرتۍ تښته وکړي هغه به دې کلي ته په کومو سترګو راشي اخر ته ما نه غواړې څه او ستا مطلب څه دی مطلب مې دا دی ښایسته ځواني خپله مه بربادوه سپین ګل دې رانه غواړي ډېر ښه هلک دی مال دولت هم ورسره دی د سرو زرو کالو کې به د اون غاړي دا باقي ژوند به دې ښه تېر شي زما د سرو زرو کالو ته هیڅ حاجت نشته زه د یوسف خان نه بغیر د بل چا سوچ هم نشم کولی هغه به ضرور راځي هغه به راشي تا به بوځي په کومو سترګو به دې کلي ته راځي هغه د دې کلي نه تښتېدلی دی چغې مه وهه مورې شور ته هېڅ ضرورت نشته دا کار به زه په خپله خوښه کوم او څه چې ستا خوښه یې هغه ته وکړه همدا انتظار به دې وکړم که الله مې درنه خلاصه کړي السلام علیکم تروري سلام وشي سپین ګله دا نن دې څنګه لار راغلته کړه یا تروري زړه مې پخ شوی دی زړه خو مې نه غواړي چې نور ستاسو کور ته راشم خو څه وکړم د زړه نه مجبور یم او دا مې اخري راتګ دی بس
سپین ګله دا راته وایي چې هغې په څه خفه شوی دی نه د مور راځي او نه ته زما پوښتنه کې یاره ترورې زما د مور خو دا ارمان و چې شیربانو به زما د کور عزت جوړ شي خو معلومیږي داسې چې د هغې دا ارمان نه پوره کېږي د مور به یې دا ارمان ډېر ژر پوره شوی خو ما څه کړی وي زه هم ډېره ناچار وم و ترورې اوس د څه خبرې مجبوري ده موده وشوه چې یوسف خان په هندوستان کې مړ دی او د شیربانو پلار هم پاک ورسېده ترورې د ټول کور واک اختیار ستا په لاس کې دی او چې ته اوس هم زما کار نه کوې که نه چې بیا ګوره بلکل ونه کړې داسې دی سپین ګله هم شیربانو ټول عمر د یوسف خان انتظار نشي کولی هم چې کله د خوښۍ نو جنج راوله او شیربانو په ډولۍ کې کېنوه او خپل کور ته یې بوځه و ترورې اوس دې زما د زړه خبره وکړه ډېره ښه ده یوسف خان تبکانه ته ډېره سړی یوسف خانه دا چېرته کیف شوي وې تا پسې خو په ګرځېدو زما د خپې ماتې شوي دي ایرانیا ته فکر مه کوه زه اوس راورسېدم خو دا راته وایي چې زما مور او خور چېرته دي یوسف خانه یار څه درته ویم ستا د تلو نه پس ستا تربوران نه دي په مور او کور باندې ډېر ظلم کړی دا څه وایي یوسف خانه یار زه ټیک ویم هغوی ظالمان په مور باندې ټوله ورځ میچن تاوئ او په بندیا کور د ګودر نه اوبه راوړي ټوله ورځ شیربانو او د شیربانو نن واده دی سپین ګلې ځان ته په زور واده کوي د هغه بېغیرته دومره جرت ته فکر مه کوه ډیرانیا زه اوس راورسېدم زه یوازې نه یم د اکبر باچا لښکر ما سره دی راځه ما پسې مورې دا څه کې څوک یې ته مورې زه ستا زوی یوسف خان یم د هندوستان نه راغلم نه ته زما زوی یوسف خان نه یې مورې زه ستا زوی یوسف خان یم ته زما زوی یوسف خان نشي کېدی که ته زما زوی یوسف خان وې نو زموږ به دا حال و او موږ به دومره ظلمونه کېدل نه او سبا هغه لاسونه پرې کړمه کومو لاسونو چې په تاسو ظلمونه کړي دي تا د شیربانو خیال مو نه کړ خو کله دې پرېښودو لاړې ما دې بې غیرتو ته کله نه پرېښودو مورې خو زه یې په دوکه ووالم زه ستا سره کړي لوز زه دې کلي ته په راتلو مجبوره کړم ته خو لاړې او موږ دې تربورانو ته محتاجه پرېښودو ته محتاجه نه یې مورې ته د یوسف خان مور یې زه به هغو کورونو ته اور ورته کړم کومو خلکو چې په تاسو باندې ظلمونه کړي دي زه یوازې نه یم مورې ما سره د اکبر باچا د لښکر ځوانه مورې ته دوار وه ایرانیا زما د مور او خور خیال ساته مېرمنو چې یوسف خانه ته به د مور او د بندې خیال ساته مته ورځه زما د بچي مددګار شي
ته تللی وې هم دې یوازې پرېښودې لالا تربوران به موږ ډېر ظلمونه کوي لالا ما بېګا په سرتور سر ټوله شپه دیګونه ډک کړي دي لالا شیربانو ستا ډېر انتظار وکړو تا پسې ډېره زیاته خفه ده لالا د هغې به نن د کور نه ډولۍ په ځای جنازه وځي جنازه باندې خوري دا نښه واخله او شیربانو ته ورکړه او ورته ووایه چې یوسف خان سره د اکبر باچا لښکر نه ورسېدو او که د شیربانو نوم چا په خوله باندې واخیستو نو قسم به دې په خدای وي چې دا ټول کلی به لوټې لوټې کړمه یوسف خان نه ستاسو مرګ زه د هندوستان نه تاسو پسې راغلی خپلو ملګرو سره دې واپس لاړ شه یوسف خانه ګنې والله که یو سړی هم رانه واپس لاړ شي ولې چې ټول کلی ما سره دی یوسف خان یوازې نه دی یوسف خان سره د اکبر باچا لښکر دی د کلي خلکو دا زمونږ خپل جنګ دی که تاسو پکې څه ووایې نو د ډېرو بې ګناو وینې به تویې شي او ډېر ماشومانان به یتیمان شي او ډېرې تورسرې به کونډې شي یوسف خانه موږ هم دومره بې غیرته مه ګڼه بیا تیار شه خپل جنګ ته یوسف خانه
شیربانو به ما ته پاتې شي نن ستا مرګ زما د لاسه دی قسم به دې په خدای وي چې دومره ټوټې ټوټې به دې کړم چې ټپوسان به دې په خوړلو ستړي شي یوسف خانه د خدای شکر دی چې نن ستا ټول دشمنان ختم شو دا یوازې زما نه دا ستاسو کامیابي ده زه ستاسو نه بغیر هیڅ نه یوسف خانه نن څومره مبارک ورځ ده چې موږ ستا د واده په خوشحالۍ کې شریک شو لږ ساعت پس به موږ خپل وطن هندوستان ته ځو ورونو ستاسو ډېره ډېره مهرباني خدای دې تاسو خیره سره خپل وطن ته ورسوي او رسیدو نه پس په اکبر باچا زما ډېر سلامونه ووایي او سلام دی بعد ورته دا ووایي چې انشاءالله زه به 3 میاشتې پس ضرور ځان ته رسوم موږ به ستا انتظار کوو الله مو خوشحاله اوسه شیربانو نن زه ډېر خوشحال یم نن زما د زړه ټول ارمانونه پوره شول ستا د راتلو سره زموږ ټول کور روښانه شو زه څومره خوش قسمته یم خو تا زما خولې پټ کړی خیر زه پوه شوم شیربانو ما د وجې تا ته ډېر تکلیفونه ورسېدل خو ما څه چل کړی وی زه ډېر مجبور وم دې کې زما د غیرت سوال و ما خو تا نه هېڅ ګیله نه لرم دا خو د قسمت لوبې وې چې خطا شوې شیربانو نن زموږ د ژوند اوږدنۍ ورځ ده خو تا ته زما یو نصیحت دی چې زما د مور او خور به ډېر خیال ساتي ځکه چې ما نه زیات حق په تا باندې دا خوی دی ستا مور زما مور ده او بندې خو به زه داسې ساتم لکه خپله کور شیربانو زما تا نه هم دا امید دا څه کې مورې دا غنم ما سره دا به زه صفا کړم تاسو مونځ نه نه لورې مونځ ته لا ډېر وخت دی او ته خو دومره ستړې شوې پرېږده به زه وکړم ای زما ساده مورې په کارونو څوک نه ستړي کېږي دا خو زما فرض دی دا کومه ده عمر دې ډېر ښه بچی د کرمې ورځې نه چې ته راغلې زما دا زړه ډېر زیات خوشحاله دی و مورې په دې کلي کې به دومره ښایسته ورندار ده چایي لکه زما چې ده دی بیا دې د چا صفتونه شروع کړي دي ولالا زه به د چا صفتونه کوم د خپلې ورندارې شیربانو صفتونه کوم وابا کوي دا ټول کارونه چې کوم دي کنه دا ما کړي دي او بیا هم ته ښه نه منې ممیلو د خېټې چټو تا کې دونه توره نشته دا ټول کارونه زما لالا په خپلو مټو په زور کړي دي بندۍ مونږ به پټو ته ځو ګوره چې روټۍ به مونږ پسې راوړي نن به درته روټۍ زه راوړم زه چې زو ډېره نه یم ځه به کېږي ځه ما به تا سره ګورم ماړه ځه ځه مورې دا سمه که ښه ورندارې خو یې پرې کړه ته ځه ورشه خو یې تباه شوي یې لا خو کار نه یو کار
دغلته کېده درغلم شیربانو چې کله واده نه وي نو هر وخت به راته په دیوال باندې ولاړه وي نن دې څومره ناوخته کړو ته خو به هم راته په لاره تېرېدې راتېرېدې هله رښتیا په ما باندې ناوخته دی ته روټۍ وخوره زه کور ته خشاکم وړم ماښام دپاره به وړم هغه زه درنه لاړم خبره خوره که نه دا نن ولې چوپچاپ ناست دی خیر خو دی که نه خیر نشي نو بیا دومره غمجن ولې که ما نه څه غلطي شوي زه درنه معافي غواړم زه تا نه خفه کېدی شم شیربانو زما د ژوند ټولې خوشحالۍ ستا د وجې دي او بیا ته زما مور له څومره خدمت کوي او ما سره څومره مینه کوي زه تا نه خفه کېدی شم نو بیا مور درپسې ویلي دي نه زما دا عادت دی کله کله زه په خپلو غمونو کې ډوب شم څنګه چې تا زه خپلو خوشحالیو کې شریکه کړې داسې مې خپلو غمونو کې هم شریکه کړه دا خپل غمونه ما ته راکړه نو بیا ما سره واده وکړه چې ته به په خپله مینه کې اسراف نه کوې ته زما مجازي خدای ستا مینه زما لپاره ده او زما مینه فقط ستا لپاره ده بیا خو مې په مرګ هم پروان دی خدای دې نه کړي زه تا مرګ ته نه پرېږدم یا الله زه څومره خوش نصیبه یم هلکه ډینمیا دا څه چل در باندې شوی دی بندۍ لورې هغه د پاسه کوټې نه راواچول که نه مورې تازه جارو کوم نو بیا یې راکوزوم وګوره لورې هغه موج شوي او زما خوږې مورې ته ارام وکړه زه اوروندار پې وټکم بختي د چرته روانه شوې لږ ساعت خو موږ سره هم کېنا کړه روزګاره دی په څه کار کوې بندې او مور بار وږي ټکوي ما وې زه به هم ورسره څه کار وکړم ته خو کله وږي ټکوه کله چرخې چلوه او کله میچنې وړوه زما در سره نو فکر نشته نه دا خبره نه ده نو بیا څه خبره زه تا نه بلکل بې پروا نه یم مور غریبه بوډا شوه او بندې یوازې د کور کارونه نشي کولی چې زه نه کوم څوک به کوي شیربانو ته خپل پلار لکه د ګل لویه کړې او د کور ټول کارونه ستا په سر ته دلته خفه خو نه مور درته څه ویلي نو بیا ماته مې خپل پلار یاد شوي دي ستا پلار ډېر نیک سړی و خدای دې وبخي او که ته بهر لاړې نو نور به مې څه ووایي ته کښېنه زه تا ته یوه پټه خبره کښېنه نه دا درته ووایه چې نن د پخلۍ چا پخ کړی ولې ډېر بې خوند و دا خو ما پخ کړی بیا خو ډېر مزېدار و ته خو کله ټیپر کله ټینډې کله پالک کله مولی کله ساگ کله څه بس نن درته قصاب نه ښه سربا غوښه راوړم زه ګورم چې ته څنګه کټوۍ پخوې نه ته به د کساب نه غوښه نه روړې کله نه چې زموږ واده شوی دی تا د ښکار ته نه تلې ته ښکار ته لاړ شه د ښکار غوښه وروړه او ته بیا ګوره چې ستا ته څنګه کټوۍ پخوې دا خو زما د کس لاس کار دی دا دې اوس کړمار ته ځم ته کټوۍ باندې کا چې ماښام یې درله یو سربا ګډه راولم ته خفه کېږه مه زما انتظار کوه ولې څه درنیر شو نه خدای خبر چې نن مې در زړه ولې نه غواړي چې تا یوازې پرېږدم خو خیر ته خوشحاله اوسېږه فکر مه کوه زه به ډېر زر راشم
सब खान नखल ऊपर दे दो राशा खुशी मैदान दे सलगे मेरा ले रो मेरा राशा खुशी मैदान